خلق نور کی حالانکہ دی فینامینا دادا دی قیدا و قانون دادی چی دا با دا مالدار و خلقو نا اخلی او دا با غریبانانو خلقو بانی خرچ کی پا حکومتی سطح باندی با پا دی روڑو نا جوڑی پا دی با اسپتالو نا جوڑی پا دی باندی با فوج ساتی پا دی با پولیس ساتی پا دی با خلقو تا سہولیات ورکی پا انفرادی سطح باندی با تا دا خلقو دا علاج و دا معالجی سہولتو نا ورکی تا با خلقو لروزگار ورکی تا چی پا یو ریاست کی حوثی و دی یو ریاست نا حاکمی او تا تا دا اختیار میلاو شی چی تا ٹکس وندولی شی نو تا با دا خلقو دا بیماری زیموار استا مثال بدا سی لکه دا مورو پلار سٹیٹ وی مورو پلاری نو مورو پلار پا دی چی دی دا خیال ساتی تا مونگا ملکن ڈیویژن دی تاس مونگوڑ تر دی خبر خانداد رای تاسو بیدا خبر دا مونگا بہتر انداز بانی کوئی شی قدرتی افاد تی او رور دا امن و امان حوالی سر مسئلی دی دا ملک دا نور و علاقو پا مقابلے کی زیاد مونگا دا مشکلات و سن شکاری و دا حکومت پر چی کم سٹیٹسٹک تی دا اگه مطابق ملکن ڈیویژن دا ٹول نا غریب ڈیویژن دی نو پدی که دا ٹیکسم دا نفاس خبر کی گی دا اگه مخنیوی مونگ پا کم طریقہ کولی شو دا دی دا پار مونگا دا اخبر ملکن زلے کم چی دا فکر او دا دانش خلق تی او کم چی زمونگ پا نظر کی آغا خلق تی چی آغا پا مختلف شعبو که آغا دا سوسائیٹی لیڈ کئی او ایو مؤثر آواز دی دا آغا خلقو مونگا خلق را افتی دی او پا دی مسئلہ بانی زبارم دا چی تاسو طول خلق خبرو که او دا تغیی مشوری پا رنا کی ستاسو دا رحمای پا رنا کی مونگا دل دکی دس اسلح با اعلان که ونوارم جماعت اسلامی با پا دو جون ماندی ستاسو پا گاون کی بلکه ستاسو پا مزمانه انشاءاللہ تعالی سلور بجی دا مونٹوری پا خلقی او در نوکی او دا ودش پی اتو وجود کوری جاری انشاءاللہ تعالی تاسو دا اگه مزمانانی تاسو پا گاون کی دا او دا در نمانگا دا چی جون چکم بجٹ اجلاس تے او ٹیکس پیش پاگه کی بعد ٹیکس پروپوزل گورنمنٹ پیش دی فائنانس بل پر پیش دی سنگ چراز خان سنسویلو چه ٹکسونو حکومت پا فائنانس بل کی لگئی او دا واقعی دا میسیج ہوں گے ورکو چه دا ملکن ڈیویژن خلقو دا ملکن ڈیویژن اکم آخری نکترہ پا آگے بارنے دا سنو بینزو گنٹو دا پارے علامتی تر نوائی چرا تلا ہوں گے او دویم شاکر اللہ خان ایسی ابو خبرو کا نو زد آگے ملان کو چه پچی جون مانی بجٹ پروپوزل کی فائنانس بل کی حکومت و ملکن ڈیویژن کو سانچہ قبائلی اضلاعوں کے دا بجٹ ٹیکس اعلان کو عہدہ پر تجاویزوں کی شامل کلا نو بیا وہ پر 10 جون باندھے دا ملکن ڈیویژن دا خلق و ٹول سیاسی گندوں اور دا ملکن ڈیویژن دا ٹول تاجر تنظیموں اور دا آگے دا ٹول پروفیشنل تنظیموں دا آگے وہ پر شنگاٹ کی یا پسوات دو دیا حال کی اور مشورہ باندھے مگر آل پارٹیز کانفرنس کو اور آگے کے بعد پورا ملکن ڈویژن دا جام کولو دا بلاک کولو فیصلہ ہوں چلتا لگو مگر ٹول کو پانے بانے بانے اور مگر ٹول مومنٹ چلے بندہ ہوں چلتا لگو اور دلتا کرسوک دا ٹیکس حکام نازی انکم ٹیکس سپیشلی دوائی رائے گئے انکم ٹیکس اور کسٹم والا کہ دلتا آفیسوں نے پائے بھئی زو دے خود امرو دے درخواست کو ما جسو کدے افسران دی جسو بیروکرسی را سی دا ملکن ڈیویژن دا غیر جو غضب دا بچی ہے او دلتا دے ٹیکس ادارے مقائم ہو گئی دا ملکن ڈیویژن نا بخلق و کدار صلاحیت چھتے چی اگر آمی دا مشورین بغیر کم کار کئی چگر دیزی را اوچت کی او تا سو دا حضرت کشمیر کے شکم نارا ہونے کے دا دا ملکن ڈیویژن خرق دے مہد وطن دی دا پاکستان سے لیر نہیں ہے بایسیت رول تجویز برکوما در ملکن در باشید در بایسیت چی تازو در سی و ایم پی سی کار کنی در مشاران مومون که در برون که جماعت اسلامی مشاران دی که در ایم پی دی که در آره دی بری چی پا صدر اردر پیپل پارتای ناستی او وزیر اعظم در مسلمی کو ناستی او در در حکومت در پی تی آئی دی نو کم کردی ری چی نو و چی تازو راست را بگیر لی تازو شکریه در نوت در تلاشی و ناسی وزو پا دیر آنی بچا کم ممبران سایمان دیگا اور اکیلے رکھو دل تکی دا 2006 نا
militancy da aw da militancy tar usa puri khatm na da pa 2010 ke dal tak sehlab raglo aw der ghat sehlab 2022 ke dal tak sehlab raglo dal tak zamung rozgar sade aw das tek swar khud ke las kam de kana de ke da de parto de چاگه تا وی پیپلز پارٹی والا غرد لاس پکی دا دے او دوی پکی دا چاوے دا پی ٹی آئی والا دے دا دی حکومتو نا دی کنا یار دا دی حکومتو نا دی اگا یو چی سنگ ہوئے زمون دے باچا سے ہو چی دی دا پروٹوکول میل آئی گی دو دی وی نانا شکو والے دا حکومتو نا دا وجہ را بانے ہم پریشانی را لے او دا گئی نا پس دا موجودہ حکومتا اس طرح حکومتو نا ومباني دا تكس بشكل شكل كي يو بره پریشاني او مصيبت مسلط كول غواري وسن چره مشاران روه دا دينا دا زان بچ كول دا پار دا مضبوط اتفاق ضرورت ته دا اتحاد ضرورت ته او جماعت اسلامي دا اللہ تعالى يو نعمت ته چاقا پر دي وقت كي خلق را جماع كي سرد دينا كي با پورا ملکن ڈیویجن كي جماعت اسلامي پا سپا يو ایوان كي نمائندگی نشتا و بیان دا خلقو دا دي علاقه دا خلق رو دے پریشانی ختم ہو رو دے پارا پلیٹ پا مہیا کئی برگل شما لکن ڈیویجن ٹیکس فری زون دے گرگی تم دے بلتستان کشمیرون دے فاٹام دا او پاٹام دا نو دا صدی سی ناشنا خبر ہے نا چکے نکہ دا خلق کوئی شکر ملکن ڈیویجن وار ٹیکس تو آکے ٹیکس فری زون دا دے پاری چاہ دا کے طرح شکیل خان زمون دے انپیے دے نابا دا دا یو ویڈیو کلی پراگے چھنا ٹیکس فور کول پکالی دن طرف چاہتی گاورنو کم دا بجے کم طرف نکم دا یا دا یو رائے دغرای مقدر کو وام پیدا ته چې پکې دی لاره کې تر بیا تی کارونه کې نو دا د ملک انتری پر ہے کی باندې کې دا ته 35 کروڑ روپے انیول میں آئی دا ای تو سیم حساب نشي کولی سو به حکومت سره تو دا حساب کا سو پیسې تر اوسه هم کومه چې مشي دې هم تاسو نه میرا چی دي او هم تر میرا شي نه دي هم نو ټیکس صبح ټیکس نه لګو په ګونډه کرده بتر نه دي ته کوم پیسې مو تلاره کې ملک ان ډیسټریکټ خبره صرف کومه یہ ڈویژن حساب کے لو دوں گا مائن دوں گا موں گا اوپا دوں گا ٹیم بار دوں گا میٹنس دوں گا ہر سا دوں گا مر دو اج راجہ میں کہ ایربول اور کو پاکستان دوں گا اخلا کے ریاست نہ ہو جے کم خرید ریاست پر پرسو نہ سی داخل دی حدیث شریف دے جی ٹیکس اگستوں کے بجا جہنمی نو دا بول جہنمی دا بتا جہنمی دی مظلوم پہ معاملہ اپ کو تشوی دا نو یہ پبل ورتے پی ریئلٹی چ کم دا دا پٹی دینا وی هغه اختر پټ میړه نه دی کله چې د اپیکس کمیټې میټینګ کې دو دغه زمونږ د محترم وزیر اعلی صاحب په صدارت کې شوی دی د ډرافټینګ د ریزولوشن د منټس دا دغه د دستخط لاندې سنټرل ګورنمنټ ته تللی دي او سنټرل ګورنمنټ چې کله هم چونکې زما تعلق د پاکستان مسلم لیگ نوم سره دی خو پنجابي چکل هم د مشر نه دا پښتون تنه او اندازې او تخنه